د ښار نه سایډ ته په یو خوشي ځای کې یو کور و چې د دیوالونه خو کچه وو، خو په دې کور کې اوسېدو واله ښځه چې د هغه ارادې ډېرې مضبوطې وي. د کور نه د شپې په تیاره کې به اکثر یو اواز راتلو، د ماشین د ټک ټک اواز. دا ماشین د ریشما یو زوړ ماشین وو. اکثر به د کلي خلکو وی چې دا پاگل دا، چا به وی چې دا ښځه د پیسو په لالچ کې ورځ او شپه ماشین چلی، چا به وی چې د نصیب کې دا لیکلي دي. ریشما به روزانه زړې کپړې ګنډلې چې خپل او د خپلې لور خېټه پې وساتي، خو د خاموشۍ او د ماشین د اواز شاته یو غټ راز وي چې دې نه پوره محله بې خبره وي. د ریشما زندگی د مخکې نه داسې نه وه. 2 کاله مخکې د هغه د خاوند په یو لا علاج بیماری کې انتقال شوی وي. ټولې پیسې د هغه په علاج باندې لګېدلې وي او کور هم خرڅ شوی وو. اوس ریشما سره صرف 2 څیزونه پاتې وي، یوه د هغه لور او بل د هغه زوړ ماشین چې د هغه خواښې هغه له ورکړی وي. د ریشما په لاسونو کې ډیر هنر وي، خو هغه ته څه چانس نه میلاویږي چې هغه خپل هنر وښيي. خلکو به هغه باندې داسې کپړې ګنډلي چې هغه به غټو درزیانو نه ګنډلي. یو ماښام چې ډیر یخ وي، هغه په ستنه کې تار اچوي چې د محلې یوه ښځه سرې کپړې راوړي او د هغه په مخ وولي او وی چې که کار کوي نو کوه، کنې د لوږې نه مړه شه. ریشما د خپلې لور د خاطره چپ پاتې شوه. وخت ورو ورو تیریدو، بیا داسې ټایم راغی چې د ریشما زندگی بدل شوه. د بستۍ د یو امیر سړي د سیټ امجد د لور واده وي او د دغه واده خبر په پوره ښار کې خور شوی وي او د ناوې جوړه د دوبۍ نه راغوښتې شوې وي. د لاکونو روپو جوړه وي، خو خدای ته به منظور نه وه. جوړې والا ګاډې په لاره کې په خټو کې انښتې وي او جوړه هم خرابه شوې وي. جوړه چې خلک وګوري نو هغه بالکل خرابه شوې وي. په واده کې صرف 2 ورځې پاتې وي او د ښار درزیان دې ته غاړه نه ایږدي. چا به وي ټایم کم دی او چا به وي چې نه کیږي. د سیټ زوړ منشي سیټ ته ووایي چې یوه لاره شته. د بستۍ په آخره کې یوه ښځه اوسیږي، ریشما. خلک هغه معمولي ګڼي، خو د هغه په لاسونو کې جادو دی که هغه څه وکړي. سیټ امجد چې د غریبو کور ته به نه تلل، نن د هغه ریشما دروازه کې ولاړ وي. ریشما چې هغه جوړه وګوري نو پریشانه هم شي او حیرانه هم. کلیوالو ته پته نه وه چې هغه دې نه مخکې ډیره غټه درزي وه او هغه میډل هم اغوستی و، خو غربت د وجې هغه سره دا هر څه شوي وو. سیټ ورته لاسونه اونسي او وی لوري زمونږ عزت اوس ستا په لاس کې دی، که دا جوړه ټیک شوه نو چې څه ته غواړي هغه به میلاویږي. ریشما ووی که الله وغواړي نو سهار به ستا لور هم دغه جوړه اغوندي. ټوله شپه هغه ماشین چلیدو. ریشما هغه ځای خو کټ کی، خو مسله دا وه چې هلته اوس نوې کپړه د کم ځای نه ولګوي. هغه سره څه قیمتي کپړه نه وي، خو هغه ته خپل د واده لوپټه رایاده شي. هغه د سوچ نه بغیر خپل د واده لوپټه کټ کی. ټوله شپه ریشما په کپړو کې لګیا وي او ګلکاري پې کوي. د سهار اذان سره د هغه کار بالکل مکمل شي چې کله حویلۍ والا جوړې دپاره راشي نو د بستۍ والا ټول جمع شي. ټولو ته یقین وي چې کار به ضرور خراب شوی وي.
خو چې څنګه جوړه ښکاره شي نو ټول حیران شي ځکه چې جوړه د مخکې نه ډیره ښایسته وه او جوړه ډیره بهترینه او ښایسته ښکارېده. دا چې وګوري نو سیټ امجد ډیر حیران شي او په سترګو کې اوښکې راشي. سیټ د ریشما په سر لاس کیږدي او وی لوري خلک تا ته غریب وی خو اصل کې غریب مونږ یو چې ستا هنر مونږ ونه لیدو تا زمونږه عزت بچ کو. سیټ امجد په انعام کې ډېرې روپۍ ورکړي خو ریشما صرف خپله مزدوري واخلي او نورې روپۍ واپس کی او وی چې زه خپله مزدوري اخلم خیرات نه. د هغه ورځې نه ریشما ډیره مشهوره شي او سیټ امجد هغه د پاره په ښار کې یو غټ دکان کولو کی. د هغه زندگی بدل شي خو هغه خپل زوړ ماشین اونه غورځي او هغه په یو محفوظ ځای کې کیدي.